لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، أحمدك يا ربي حمدا كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، وأشكرك يا ربي شكرا كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد يا ربي ولك الشكر. إلهي لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم أصلي وأسلم على سيد البشر صلى الله عليه وسلم صلاة ما ذكره الذاكرون، وأصلي عليه أيضا صلاة ما غفل عنه الغافلون. أما بعد، أيها المستمعون الأفاضل والمتابعون لإذاعة المنار الإسلامية، فشكرا لمتابعتكم ولحسن استماعكم. أيها الأفاضل، أرحبكم الآن إلى نشرة جديدة من نشرات اللغة العربية من كتاب العربية بين يديك، من الجزء الثالث، الوحدة السادسة عشرة، الدرس الثاني عشر بعد المئة. أما عنوان الدرس: جابر عثرات الكرام. جابر عثرات الكرام. دامنا الخجود دنكو دخجيج بزدكونكو دلي رب العالمين أميد لرم تروغ جول بستين عزت مندو زمنغ أستاذ سونن بحث إن شاء الله د العربية بين يدي كتاب سخا دريم جزء دي شبارسما وحدة دا يوصلو دولسم دنبر درس دي. عنوان درس دي عزت مندو: جابر عثرات الكرام. يواقع راكي يقص راكي يدع عبرت خبري منغ تاسو تا روراندكي عزت مندو. رازو عزت مندو دي كيسو فقرات دي أول فقرين شروع كون سوي: قال أبو القاسم التونخي: كان في أيام سليمان بن عبد الملك رجل يقال له خزيمة بن بشر، وكان له مروءة وفضل وبض بالإخوان، فلم يزل على تلك الحال حتى احتاج إلى إخوانه الذين كان يتفضل عليهم فواسوه حينا ثم ملوه. فلما لاح تغيرهم أتى امرأته وكانت ابنة عمه، فقال لها: يا ابنة عمي، قد رأيت من إخواني تغيرا، وقد عزمت على لزوم بيتي إلى أن يأتيني الموت. ثم أغلق بابه وأقام يتقود حتى نفذ قوتهم، وبقي حائرا في حاله. ده عزت منذ يوقسادة دي مجلي كتاب نراغست ده دي سليمان ابن عبد الملك بدوران كي واقشو ده. رازو عزت منذ أول بدا قصير طول خلاصة ورانيكو مختصر چه پویشو چه قصة سبارة كي ده أو سنگ ده ده أغين ورست بيارازو ده كتاب عبارة تخلو. جابر عثرات الكرام اول ده دي معنى كو جابر اصل كي پتای لگولو تول كيگي، يو كم زيبان زخم وي ادو كي ماتوي ده اغي رو غولو تا ده اغي جوڑولو تا پتای پي لگول ده تسول كيگي جابر. يعني ار اغا شخص اسم فاعل چه سوک سكي داس كارو نكي يو زخم باني پتای لگي، يعني مقصد پا كي اصلاح ده، يو كس اصلاح كول، يو كس رو غول، يو كس خكول. او عثرات ولکیگی عزتمندو هر هغه سیسته چې هغه غورځیدلې وي. الکرام عزتمند ته ولکیگی، مقصد په کې څه شی دی؟ یعنی یو عزتمند شخص دی هغه غورځیدلې دی، بل کس راشي د هغې دپاره څه کوي؟ اصلاح کوشش کوي، هغه بېرته راجګوي، په خپو باندې ودروي، یو قسم همکاري ورسره کوي. نو دې باره کې یوه قصې ذکر کړې د عزتمندو. راځو قصې خلاصه څه شی دی. ابو القاسم دا خپل فرمای وي د سليمان ابن عبد الملك په دوران کې چې دا بچاو وي، د دې په وخت کې یو شخص خزیمه ابن بشر، دا کس ډیر زیات مالدار او په اوله کې او ډیر زیات سخی و، درون عادت والا او خخوی والا، یعنی سړیتوب پکې ډیر زیات و. خپل خپلوان دا ته ډیر زیات خوشاله، همکاري به ډیر زیاته کوله، غریبانانو سره، ملګرو سره، خپلوانو سره، په دې باندې دا زیات مشهور شوی و. و دا جون دم دقه سروانو په دې حال باندې، و یو وخت داسې رالل چې دا غریب شو، اقتصاد کمزور شو، نورو خلکو ته محتاج شو. نو بیا به خپلوان او رونو ملګری چې به د سره به همکاري کوله، خو دا همکاري یو ورځ وکړه، دوی وکړه، درې وکړه، یو میاشته پورې مثال وکړله، اخر د خپلوان او ملګری ورونه ستړي شول.
دا سړی په ځان باندې پوه شو چې نور ما سره څوک همکاري نه کوي. خپلوان ملګري ورونه ټول را باندې تنګ شلو. نو اراده داسې وکړه چې کور ته به لاړ شم، ځان پسې به دروازه بنده کمه، کور کې به یمه، که څه وبه خورم که نه ملته به وفات شمه، نور د چا خوا ته نه ورځمه. همدا و چې راغله کور ته، ښځې ته وویلله، ښځه یې د تره لور کېدله، ورته وایي چې ای د کاکا لورې، ټول خلک را باندې ستړي شول د همکارۍ نه، اوس را سره څوک همکاري نه کوي، نو زه به هم دې کور کې پاتې شمه تر څو چې ما ته دې کور کې مرګ راشي. وې کور کې پاتې شو چې کور کې کم خوراک و هغه یې کو تر دې چې هغه هم ختم شو، نور ورسره هېڅ سم نه و. په دې وخت کې یو والي دی، عکرمة الفیاض الربعي په دې په نامه باندې دی. دا دې وخت کې والي دی په دې علاقه کې، او په دې وخت کې دا سړی په دې کور کې ناست دی. ښه درون شخصیت دی، خو اوس پرې غریبي راغلله. نو یو مجلس ناست دی، دا والي په کې خپل هم ناست دی. په دې وخت کې د یو چا د خزیمه باره کې خبرې وکړلې. دا خزیمه په مجلس کې رایاد شو. والي صاحب تپوس وکړو چې دا خزیمه څنګه نخ کاری څه شو. چا ورته وویل چې هغه خو اقتصاد ډېر خراب شوی دی، غریب شوی دی، ځان سره فیصله کړې ده چې کور کې پاتې کېږم تر څو چې ما ته مرګ راشي، بهر ته نه راوځمه، اوس ورسره څوک ملګرتیا هم نه کوي، همکاري مو سره نه کوي، خلک ستړي شوي دي، ځکه یو ورځ یې کومک وکړو، یو میاشت یې وکړو، نور نشي کولی. نو والي صاحب تپوس وکړو چې آیا دومره څوک همکار نشته، که ملګری، که خپلوان، که مرور، هېڅوک هم نشته دی؟ وایي نه، چې هر چا ورسره خپله همکاري تر وس مطابق وکړله، نور خلک تستړي شول. نو والي صاحب نوره خبره غلی کړه، چپ پاتې شو. چې کله ماښام شو، والي صاحب راپاڅېد او غلام ته یې وویله چې اس راواخله، ځو چېرته. وایي په دې وخت کې 4000 اشرفۍ راواخیستې، دینار یې راواخیستل. هغه وخت کې دا پیسې چې وي دا د اوسپنو نه وي، لږ وزن یې هم لرودو. وایي یو زر دیناره چې دی تقریبا د یو کیلو امره وزن لري، 4000 دینار یې راواخیستل، مطلب 4 کیلو پیسې راواخیستلې. ځان سره غلام هم راواخیست او په اس باندې روان شو، لاړو د خزیمه کور ته. دا کوم سړی چې غریب شوی دی او دروند او عزتمند شخصیت دی. غلام ته وویل چې پیسې اوس ما ته راکړه او ته ځینه نور لاړ شه، زما خوا نه خوا شه. غلام یې د ځان نه لرې کړو، دروازه یې ټک ټک کړله. دې وخت کې خزیمه راووتو، او والي چې دی خپل ځان پټ کړی دی، هغه ته ځان نه ښکاره کوي. ټک ټک یې ورته وکړو، هغه راووتو. چې څوک یې؟ هغه ورته وویل چې زه یو میلمه مسافر یم، راغلی یم. آیا ته خزیمه یې؟ هغه ورته وویل چې او زه بالکل خزیمه ابن بشر زیمه. او ته وایي چې دا واخله او خپل جون پې ځان ته برابر کړه. نورې هېڅ څه ورته ونه ویلله. هغه ورته وویل چې ته څوک یې؟ هغه وایي ته ما څه کې، زه چې په دې شپه کې راغلم، په دې خاطر راغلم چې ته ما ونه پېژنې. نو هغه مکمل دا اس ولې راونیو په لاس باندې، تر هغې پورې تللی نه شي، زه ستا تحفه ډالۍ نه قبلوم تر څو چې ما ته ځان ونه خې. وایي صرف دومره ورته وویله چې انا جابر عثرات الکرام، زه هغه شخصیت یم چې څوک غورځېدلی وي او بیا عزتمن شخصیت وي په ټولنه کې، یو دم غریب شوی وي، غورځېدلی وي، زه هغه ته لاس ورکوم چې هغه بېرته راجیک کمه، هغې سره همکاري وکمه. وایي نور مې خبرې ورسره ونه کړې، د هغه ځینه بېرته واپس والي صاحب را روان شو. چې والي صاحب راغلی، نو شپه ده، ناوخته دی، کور ته راورسېدو. کور ته چې راغلی، دلته ورته کور کې ښځه غصه ده، هغه ورته په قاره ده. هغه ورته وایي چې ته والي نه څوکیدار ځان سره اخلې، نه پولیس ځان سره اخلې، نه باډیګارډ ځان سره اخلې، او ځان ته اوزی د کوره، نو ته به خامخا یا بلې ښځې کره تلې، یا به وینځې کره تلې. نو په دې باندې ورته غوسه و. هغه ورته وویل چې نه بلې ښځې خواله تلې یم، او نه وینځې خواله تلې یم، بلکې زه یو بل کار پسې وتی وی، نه ما ته به خامخا وی، تر هغې پورې زما تسلي نه کېږي. والي صاحب مجبوره شو، هغه ټوله قصه ورته وکړله. د خزیمه چې سړی دی، غریب شوی دی، او بیا ورته دا خبره م وکړله چې ما ورسره همکاري وکړله، پټه مې وکړله، زه و نه پېژندلم، صرف دونه وینا مې ورته وکړله چې انا جابر عثرات الکرام، زه داسې شخصیت یمه چې غورځېدلی شخص هغه بېرته راجیګوم، همکاري ورسره کوم. ښځې ته دا جمله او دا کلمه ته زده کړه چې انا جابر عثرات الکرام. خزم پوه شوه چې بلې ښځې کره نه دی تلې، وینځې کره نه دی تلې، بلکې یو خدمت، یو همکارۍ پسې وتی دی، بغیر د باډیګارډ، بغیر د مزدور، بغیر د غلام نه. تسلی وشوه. خو خاوند ورته وویل، والي صاحب، چې ښځې خبره به پټه کې، هېڅ چا ته به څه نه وي، ما به چا ته نه ښیې. په دې کې دا جون دی تېرېدو. خزیمه څه چل وکړم؟ ښځې ته وایي چې ته را پاڅېږه، که نه دا بکس وګوره، دا سیزي وګوره چې دا څه شی دی. ما ته خو پیسې ښکاري، که کاشکې پیسې، نو دا خو به ډېر ښه، زموږ ژوند به پې بېرته ښه شي. هغه ورته وویل چې اوس بلب هم نشته، ډیوه هم نشته دی، تیل هم نشته دی، اوس پرېوځه او سهار ته به بیا ګورو چې هر څه. سهار یې چې وکتل، نو هغه پیسې وي.
نو قرضدار رادل هغه ته قرض هم ورکو، قرضونه هم خلاص شول، خپل ژوند هم برابر کو، او ځان دپاره پیسې برابرې کړې، توخی واغوستله او روان شو سلیمان ابن عبدالملک دا په فلسطین کې هغې طرف ته سفر شروع کړو چې زه ځم د هغې ملاقات کوم، ځکه هغه پیژندو خو دې وخت کې دا تیر شوی دی اوس. نو پیسې ځان سره واغستې، په سفر باندې روان شو، لاړو سلیمان ابن عبدالملک ته ورسېدو. هلته چې ورغلل نو هغه هم ته یو قسم ګیله وکړله چې خو ځایمه ته خو داسې درون شخصیت یې، او ته اوس زما ایله ملاقات ته رالی، اوسه پورې نه راتللې. ولې؟ هغه ورته وویل چې حالات مې کمزوري شوي و، ډېر زیات کمزوري شوی، پرېوتی وم، اقتصاد مې خراب شوی، بلکل اسم مې نشو کولی. ورته وایي اوس څنګه راپاسېدلې؟ نو اقتصاد دې اوس څنګه ښه شو؟ ټوله قصه ورته وکړه چې د شپې داسې یو کس راغلې او ما سره دا همکاري وکړه. وی کس دې ونه پېژندو؟ وی نه، کس مې نه دی پېژندلی. وی کاشکې چې تا دا کس پېژندلی وی، ما به راغوښتی وی، ما به ورسره اوس همکاري کړې وی، ستا بدله به مې ورکړې وی. نو هغه ورته وویل چې هغه ما ته ځان نه خود، صرف ما ته دومره وویله چې انا جابر عثرات الکرام. نو بیا باچا ورته وویل چې ته اوس لاړ شه، اعلان وکړه، خبره خواره کړه چې دا کس چا معلوم کړو، هغه ته به یو انعام وټاکو. دا کس ما ته پیدا کړې، زما ورسره ډېره زیاته مینه پیدا شوه چې داسې انسانان هم شته د شپې راځي او 4000 دیناره چا ته ورکوي، او د شپې او هغه نه هیڅوک نه خبرېږي او بېرته واپس ځي. نو د باچا صاحب هغه ته شوق پیدا شو چې د هغه سره ملاقات وکړي، هغه سړی وپېژني. نو په دې وخت کې سلیمان ابن عبدالملک راپاسېدو، همدغه والي یو خط ولیکو دې والي ته چې ته نور د والیتوب نه ختم شولې، ستا په ځای باندې خو ځایمه ته ابن بشر دا والي شو. هغه له قرارداد ولا ورکو، خط ولا ورکو، قرار ولا ورکو چې دا واخله، لاړ شه ابل والي لري که هغه والي چې تا سره همکاري او کومک کړی، او د هغې په ځای باندې به ته والي شي. اوس د خط راواغوستو خو ځای مت ابن بشر اوس والي شو، بېرته دوباره بېرته هغه درونوالی پیدا کړو، بېرته اقتصاد یې ښه شو، را روان بېرته جزیرې ته راغلې. کله چې راورسېدو نو لاړو والي خواته، اول خط یو ته وړاندې کړو چې باچا صاحب دا خط راکړلی چې تاسو نور ختم شللی، ستاسو په ځای باندې زه والي شم. اکرمه ورته وویل چې هېڅ خبره نشته، یا تاسو والي یا زه والي، هېڅ مشکل نشته دی، تاسو هم عزتمند خلک یاستئ، درانه خلک یاستئ، تاسو راشئ په دې چوکۍ باندې کښېنئ. هغه ورته وویل تر هغې پورې زه په چوکۍ نه کښېنم تر څو چې ته ما سره حساب کتاب ونه کړې. تا اوسه پورې والیتوب کړی دی، اول ما ته حساب راکړه، څومره مال راغلی دی، څومره دې خرچ کړی دی، څومره سره پاتې دی، هغه ټول حساب ما ته راکړه، هغې نه پس به ته د والیتوب د ځینه لري کېږي، ولایت نه به بېرته وځي. وی اولی سم دستی محاسبه شروع کړه د مشرانو سره، او شروع د والي نه وکړه. بل والي چې رالی شروع د والي نه وکړله چې ته ما سره حساب کتاب وکړه. وی حساب یې ورسره کوو تر دې چې دغه پیسې چې وي دا خو ورکې وي، دا خو عامه همکاري ده، پټې کړې وه، د دې حساب ورسره نه و، نه ورسره بیلو، نه ورسره بل هېڅ قسمه څه مدرک ورسره نه و. ورته وویل چې خرچه شوی دی، نور نه پوهېږم چې کوم خوا دی. هغه وایي نه، خامخا حساب راکړه، څنګه خرچه شوی دی؟ ورته وایي زه نور نه پوهېږم خرچه شوی دی. اخر یې امر وکړو چې دا والي کړۍ پکې واچوئ، جیل ته بوځئ. کړۍ پکې واچولې، جیل ته بوتو. ورته وایي چې په دونه وخت کې دا پیسې پیدا نه کړې، واپس دې رانه وړلې، جیل کې به پروت یې. بیا ورپسې جواب ولیکو چې پیسې دې پیدا کړې. هغه وایي چې نه، هغه وایي د عزت نه پیسې ښه نه دي چې زه دلته پروت یم، خو پوهه شه په دې باندې چې دا پیسې نشته ما سره چې دا تکلیف برداشت کوم. امر یې وکړو چې جیل ته واچوئ، جیل ته واچو، عذاب یې ورکوو، تکلیفونه یې ورکول والي ته. یو میاشت په دې باندې تېره شولله چې تیره شوه، ښځه ته خبره شولله، د عکرمه ابن الفیاض هغه ښځه خبره شولله چې خزیمه اوس والي شوی دی، او زما خاوند یې جیل ته اچولی دی، او تکلیفونه عذابونه هم ورکوي په دې خاطر چې هغه سره محاسبه کړله، په هغه کې څه پیسې کمې شوې دي. نو هغه ښځه راپاسېده، یو غلام یې برابر کړو، وینځه یا غلام ته وویل چې ته به لاړ شي او دا خط به والي، یا به دا زما سوال جواب به واخلې، ډایرکټ به لاړ شي والي ته، خزیمه ابن بشر ته به ورشي، اجازه به واخلې څوکیدار نه چې هغه سره تا مخامخ کړي. او چې کله مخامخ شي، والي صاحب ته وویل چې ځان له زه تا سره خبرې کوم، هیڅوک به نه وي. چې کله تا له اجازه درکړه د ځان له خبرو کولو، هغې نه پس به ورته ووایې چې آیا ته بدله د جابر عثرات الکرام ته داسې بدله ورکې؟ هغه شخص چې هغه جابر عثرات الکرام دی، تا سره د شپې یو قسم همکاري کړې وه په پټه باندې، ته ته خبر هم نشه چې دا څوک دی، د هغې په بدله کې ته اوس هغه جیل ته اچې، هغه بندې کې، دا خبره به ورته وکړې، هغې نه پسه بېرته راوځې. وی ماشوم یا ښځه وینځه روانه شو، غلام روان شو، چې هلته ورسېدو اجازه یې واغستله، والي صاحب وله اجازه ورکړله. والي صاحب ته وایي تر هغې پورې سوال جواب در سره نه کوم، خبرې سره نه کوم، تر څو چې ځان ته وقت رانه کړې، هر څوک د ځان نه وباسه، ټول ته اجازه ورکړه چې تاسو وځئ، دا ورسره ځان ته پاتې شو دا غلام.
و تویل چې زه یو خزه را لګلم پلانکی خزه او دا خزه موالی سه پیجاندل دا غیر خپلوان نه و او تویل چې آیه ته جابر عثرات الکرام ته داسه بدله ورکه چې هغه په جیل کې اچي هغه باندې کې هغه کې کړيګانی اچي هغه له سزاګانې ورکه دا غیر بدله وز دا شولله سره په دې باندې پوه شو چې جابر عثرات الکرام دا جمله دغه شخص ویلې و دا همکاري ما سره دی کړی و وې سم دستي د چوکۍ نه را پاسې دوه راووتو راله په منډه باندې اسې برابر کو غلامان ځان سره واغستل جیل ته په منډه باندې لاړو چې ورنه وته امدقه عکرمة الفیاض مخکینه والی ناستې هغه سره کته کله پوه شو چې والی سبراله لی دا ور منډه کله پخپو کې وته پریوتو معافیت او غوښتله ته وویل چې ته ماته معافي وکړه ماته بخښنه وکړه ستا په بدله کې ما دارنګې ښه کار نه دی کړی زه پوه شوی نه یمه اوس ما معاف کړه هغه ورته وویل هېڅ هم نشته هغې نه وروسته کړیګانې او له کولاو کړلې جیل نه کولاو کړو او کړیګانې خپل لاسته واچولې زوړ والي صاحب ته وایي چې والي صاحب ته اوس مهرباني بېته وکړه ماته کړیګانې واچوه چې تا له مې څومره وقت سزا درکړله امقو نه سزا بېته ماته راکړه هغه وایي نه داسې نه کومه بس تاته دې الله رب العالمین عفو وکړي او ماته هم دې الله رب العالمین عفو وکړي ما فی یو بل ته وکړ هغې نه پس د جیل نه را ووتل بخښنه ترې واغستله همدغه سړی ځان سره روان کړو بېرته دوباره فلسطین ته لاړل سلیمان ابن عبدالملک باچا خواته ورځي هلته چې ور ورسېدل څوکیدار اجازه اخلي چې خزیمت ابن بشر راللې باچا صاحب هم حیران شو چې دا خو مې اوس ایله والي کو میاشت هم نه ده شوې بغیر زما د وینا نه بغیر د دعوت نه بېرته سمدستي راللې دا به خامخا یو غټ مشکل پیدا شوی وای چې څنګه ورنه وته وې ته پوسې رانه وته خو چې خیر خدای څنګه رالې دی هغه وویل چې باچا صاحب خیر دی صرف په دې خاطر راغلی یم ستا یو ارمان و یو شوق و یو تمنا دی وه زه غواړم چې هغه پوره کړم وې هغه څه شوق دی وې جابر عثرات الکرام هغه شخصیت مې راوستی دی چې ته ورسره ملاقات وکړې او ته ورسره خبرې وکړې هغې نه پسې ټوله قصه ورته وکړله هغې نه پسې ورته وویل چې ته جابر عثرات الکرام ته یې تا د شپې ورسره همکاري کړې ده هغې نه وروسته ورته وویله چې ورشه یو ورقه راوړله ورقه یې راواخیستله ورته وایي دا واخله چې څه دې ضرورت وي هغه ټول ماته ولیکه څه شی غواړې کوم څیز دې په کار یې ماته ولیکه بیا د هغې نه وروسته ورته وویله خط یې وله ولیکو چې ته م وسوالي شولې اوس ستا خوښه ده چې خزیمت ابن بشر لرې کړم ستا خوښه ده او که په ځای باندې پرېږدی هم ستا خوښه ده هغه ورته وویل نه چې خزیمت ابن بشر حق لري والي دی ښه سړی دی درون سړی دی پرېږده چې هغه ولایت وکړي مشري هغه وکړي ورته وایي زه ته م والي شولې هغه م والي شو نو په څه علاقه باندې دا یې والي کړو په څه علاقه باندې هغه یې والي کړو دا عزتمندو یوه قصه ده موږ ته راکوي عبرت او نصیحت پکې دی یو کار د الله رب العالمین لپاره وکړه الله رب العالمین تا سره په سخته کې همکاري کوي رازو عزتمندو دا قسم الحمدلله خلاصه واغستله اوس د کتاب عبارت اخلو رازو کتاب کې سوی جابر و عثرات الکرام جابر معنا اصلاح کوونکې خیرخوا پټۍ لګوونکې په یو زخم باندې پټۍ لګوونکې شخص عثرات الکرام عثرات هغه څیز ته ویل کیږي چې هغه غورځېدلی وي الکرام عزتمند یعنی یو عزتمند شخص د حالات پرې راغلی غریبي پرې راغله اقتصاد یې کمزوری شو هغه راوغورځېدو نو بل کس راځي هغې ته څه ورکوي لاس ورکوي همکاري ورسره کوي مشوره ورسره کوي کومک ورسره کوي بېته راجګوي لاره ورته بېته سموي نو داسې کس ته څه ویل کیږي جابر عثرات الکرام د دې په باره کې یوه قصه ده قال ابو القاسم التونخي دا شخصيت روايت كي دا سوي وكان في ايام سليمان بن عبد الملك رجل دا سليمان بن عبد الملك پديش پوكي پدي ورزوكي پدي وقتونوكي يو سريو يقال له خزيمة بن بشر دا سي كسو اغتا بسويلة خزيمة بن بشر دا نمو وكان له مروءة وفضل دا غزارنگي مشورتيا ومروءة منا سلي توب پكي ودرنوالي پكي وفضل یو غروالی و وبر بالاخوان او دارنګ مشهور په احسان او په نیکی کوونکو باندې دورونو سره یعنی سړیتوب هم پکې زیاتو مروءت څه ته وایي سړیتوب ته نارینتوب ته درونوالي ته فضل هم پکې زیاتو خلکو سره به احسان هم ډیر کو وبر بالاخوان او دارنګ نیکی کوونکو شخصو د خپل ورونو سره فلم يزل على تلك الحال امدق سو امیش ته پاره دا جوندیو هر چا سره به همکاري کوله حتى احتاج الى اخوانه الذين كان يتفضل عليهم بدس وخرا لچ دا محتاج شو مجبور شو چاتا الى اخوانه الذين اغورن تكان يتفضل عليهم چد بدا غسر احسانكم اغسر بهمكاري كولا فواصوه حينا ثم ملوه فغورن چون فواصوه اغي ولا بدلا وقت تسوقت پوري ثم ملوه خبستل يشل
یعنی بیتی و سر احسان کوو خو یو میش یا دارنگی افتا دو افتی یو کال پوری ثم ملوهو بیستر شل ده همکاری و کومک نه. فلم ملاحه هر کل چی ده تخکاره شده خبره چی خپلوان ملگری و رونا دامی طول سشل ستر شل پا همکاری بندی. تغیرهم اتا امرأته فلم ملاحه تغیرهم هر کل چی پا دی بانی پویش و خکاره شده چی دورونا مانا نور تغییر و کو بدل شل رانه. یعنی کما همکاری چی را سرکوله وست نکی حالات بدل شل اتا امرأته و خپلی بیبی تراله لی و کانت ابنت عمیه او داخذ چوک و بیبی دای دا کاکا لروه فقال لها اغت اوی للا یبنت عمی اید کاکا لوری قد رأیتو من اخوانی تغیرن ما پخپلو رونو که بدلیدی ولیدلا بدلون می ولیدو بدل شویدی همکاری را سر وست نکی و قد عزمتو على لزوم بیت اراده می کرده چی پا کور که پاتیشم الى ان یأتیانی الموت ترسو چی ما تا مرگ راش لارو کور تا ورنوتو ثم اغلق بابه دروازه بندک لزام پسی و اقام یتقودو حتی نفد قوتهم کور که پاتیشو یتقودو هم دارنگی خوراک بیکو دا اغا خوراک نا چی کور که وسرو گزاره به پا اغی بنده کلو قوت ولکی گی خوراک تا یا تقوتو یعنی خوراک بیکو دا خپل اغا خزانی نا چی کور که وسرو و اغا مال نا چی کور که وسرو حتی نفید قوتو تردی چی دا کور اغا خوراکا چی و اغم ختم شلده و بقی حائرن فی حاله و بقی حائرن حیران پاتشو پا دی خپل حال که چی وز بسکو ما همکاریم ختم شو بارتم نوزم کور که چکم خوراکو اغم ختم شو دویما فقره که سوی وکان عکرمت الفیاض الربعی والیا على الجزیرتی وی پا داغ زمانه که پا داغ وقت که عکرمت الفیاض چه دا والیو گورنر یا والی چه اتمنگو تاسو وایو وی پا دی وقت دا والی دی فبین ما هو فی مجلس دا یورس پا مجلس که ناست دا خلکو سرا وعنده جماعة من أهل البلد أو خلق وصر ناس تيو تولغي وصر دي دو وطن خلقنا يا دو كلي خلقنا دو علاقي دو خلقنا إذ جرى ذكر خزيمة بن بشر في مجلسه وبدي وقت دو خزيمة بن بشر خبر روان شللي جاري شللي بمجلس كي يعني دو أغي يادهش جاوكو دو أغي خبر رايد شللي دو أغي بحث شروع شو فقال عكرمة دو والي سبوه لما حالوهو دو خزيمة ابن بشر صح حالات دي فقالوا صار من سوء الحال إلى أمر لا يوصف وليس باغ حالات خود دير بدل شوه دي دير خراب شوه دي بد حالات تتلي صار من سوء الحال يعني بدل شوه دي اغا بد حالات تتلي دي إلى أمر لا يوصف دس حالات تتلي دي شد اغا وس من بيانم نشوكا ولي دس كمزور شوه دي اقتصاد دي نيگانا فأغلق بابه ولزم بيته زن پس دروازين بند کرده او كور كي پاتې شوه دی زمان دا خبره لازمه کله چې کور کې پاتې کیږم چې مل شمه قال الفياض فياض ولله فما وجد خزيمة بن بشر مواصيا ولا مكافئا هغه داسې څوک موندنه کو چې بیت وسره احسان وکي بیت بدله وکي دا خو یو درون شخصیت او خلکو سره به همکاري کوله خپلوانو سره ملګرو سره ورونو سره نورو خلکو سره به همکاري کوله اوس دومره یو کس نه پیدا کیږي چې بیت هغه سره همکاري وکي فما وجد خزيمة بن بشر مواصيا ولا مكافيا داسي يوكس پیدا نو که خزيمة بن بشر چې بیت بدله ولا ورکی یا بیت وسره احسان نو کی بیت جزا ولا ورکی قالوا لا تولو تویل چې نه داسي څوک همکار پیدا نو کو فامسك غلی شو چپ پاتې شو خبره بند کړله ثم لما كان الليل هر کله چې شپه شو له عمد الى 4000 دينار ولی سبرا پاس دو اراده قصد و کوچلور زرا دینارو تا اغیر آواغستلی فجعلها فی کیس واحد پیو خلتک واچولی ثم امر بی اسراج دابته بی امرو کچی اس برابر کئی پا غباند غزین واچوی اس جور کئی و خرج سرا من اهله دخپل اهل ببین پت اوتو فرکب و معه غلام من غلمانه یوی زان سر غلام واغستو پا اس بندی سور شو يحمل المال غلام سكوال اغدا مال واغستو زكا سلور زر دينار دادو وسبن نوي يو زر دينار چه تقريبا يو كيلو اندازه لدي نو سلور كيلو پسي وسروي نو دخام خادرنه وي چه باچا يو والي سي بزان سر لاس كيالي نو غلام سر واغستلي ثم سار حتى وقف على باب بلال روان شل تردي چه دخوزيما پا دروازه باند ادري دل
واخذ الكيس من الغلام والسيب اغا خلطه اغا پیسه ده غلام نواغستلي ثم ابعده عنه بيدزان ندا وغلام لري كوچ لري شمانه اخوالرش فخرج اليه خزيمه خزيمه وتراوته فناوله الكيس دخلته اغا تورق اغا تواغست ناوله الكيس يعني اخذه الكيس خلتاتي واغستا وقال وتويول أصلح بهذا شأنك خبل جن فدي باندي جولكا خبل حالات فدي باندي بيتا برابركا بيتا كاروبار شروكا جن ببرابركا قرصداري دي ختمكا فتناوله فرآه ثقيلا أغدا واغستا للي خدا وتدرون خكارشو سلور كيلو وتدرني خكارشو للي فوضعه أغيب زمكا باندي كي واستا للي ثم أمسك بلجام الدابة بدارنجي دا أس دخلین راونی ولجام اغه واگی تولکیگی چې په اس کې چولې کیږي اغه نه راونی وقال له من انت جعلت فداك تتسوکی زما نفس تانه قربان شې تتسوکی ما تخپل ځان خو یز تانه ځان قربانی کوم چې په دې شپه کې ترال زما ته پوس کې فقال يا هذا اقذا كسا ما جئتك في هذه الساعه زخه په دې وخت کې نیم راغله وانا اريد ان تعرفني دې لپاره چې تما او پیجانی چې په دې وخت کې راغلی ما ځان مې تانه پټ کړی دی دا نښه ده دلیل دی د دې خبرې چې زه نه غواړم تا ته ځان ښکاره کړم قال خزیمه فما اقبله نو بیا دا زه نه قبلوم دا پیسې دي چې هر څه دي وي دا حدیې نه قبلوم او تعرفني من انت یا ما ته ځان وپېژانه چې ته څوک یې قال انا جابر عثرات الكرام سرب دومره وته وویلله چې زه څوک یم جابر عثرات الكرام داسې شخصیت یمه خیرخواه یمه خیر لټوونکی یمه هغه عزتمندو اشخاصو دپاره چې هغه د جون نه غورځېدلی دي د هغې دپاره خیر لټوم هغه بېته راجګومه قال خزیمه خزیمه وته وویل چې پویه نه شوم زیدني لږ نورم معلومات راکړه چې څوک یې قال لا مزيد لدينا أخوة نور زيت معلومات ندركم ثم مضى والس بيروانشو ودخل خزيمة بالكيس إلى امرأتي خزيمة لا وتكور تسرد خلتي خبلي بيبي خوات فقال لها أغتي أوازكو أبشري زير مدربان دي بيبي فقد أتى الله بالفرج والخير الله رب العالمين براخي أو خير منترا وستلا منتراق للا ولو كان هذا فلوسا فهو كثير كدا چه دا پیسي بخدير زياتي دي زمان دا پارا قومي فأسرجي پاسي بيبي بلف لگوا ديواو لگوا قالت لا سبيل الى السراج بل تيس قسمه گنجائش نشتا لار نشتا دي يعني تيل نشتا ديو نشتا دي لگول سبندوبس نشتا ارس ختم شوي دي فبات يلمسها شپيتر كلا اغه خلطه و داس په لاس باندې مسکوله چې دي کې بلاسوي فيجد خشونه الدنانير فاغه کې اغه د پیسو د دینار اغه زیګوال او ته احساس کېدو چې کې دي شي پیسې ولا يصدقه هو يقين بم نراته ځکه چې پشپک دې څوک راشي دومره پیسې دې ماته راکې درمه فقره کې سوې فرجع عكرمه الى منزل دي کې وس اغه د عكرمه حالات بیانې دوالي سي همکاري وکړه لا د شپې وس واپس شو کور ته روان شو فرجع عكرمة الى منزله فوجد امرأته كورت واپس لارو بيبي مندك للا قد افتقدته وسألت عنه اغا بيبي فيداك لچه داي ورکرهو دي پسي گرزيده لا وسألت عنه دنه تپوسوكو فأخبرت بركوبه منفردا خبره وتواركو چه تزان توتو دو كورا زان سره دي اتسوكم نو اغسطي زان توتو فرتابت شك بيداش وقالت وتويولا يا ابن عمي غدرت ايدك كابتي يا خوالي سيبت ويخبل خاونتا غدرت دوكدي وكر لما سرا يعني مقصد كديش يا نمبر زماو يا شبا زماو تازا بريغ وستما او تلاري بلي بي بي كرا مقصد داو قال وماذا كداس خبر دا تتمي زانتا بريغ وستدو كامي كري دا قالت امير الجزيره يخرج بعد هدوء من الليل جوالي سيب ديوي ديو علاقي مشر ديوي اغا چي كل شپ آرام شي داغين ورسته به اوزي منفردا يوازي اوزي عن غلمانه خپل مزدوران مزان سره ناخلي زکه جوالي سيب اوزي خامخه مزدوران گاڑی باډي گاټان اسونه او خان د زان سره اخلي او ته چي يوازي اوزي في سر او پپټه باندې اوزي من اهله د خپل اهلنا نتنوزي إلا إلى زوجة أو سرية يا خام خاج توزين يا بل خز خوات ورزي شبا أغسر تيري أو سرية أو يا يوينزي خوات ورزي سرية دلت سرية لكل سرية بيو لحكرت والكي يخو سرية بكار دي
دا ماته بهتر ښکاري چې یو وینځې خواته بله تلی وي یا بلې بیبي خواله تلی وي یا وینځې خواته تلی وي. نو ښځه اکثره په دې باندې غوسه کېږي چې هر کله یا نمبر هم د هغې وي، وقت هم د هغې وي، شپه هم د هغې وي، او هغه دا پرېږدي دا کور او بل خوازي. نو یو شک پیدا کېږي، نو د ده ښځې هم دا شک پیدا شوی. هغه ورته څه وایي؟ لقد علم الله ما خرجت الى واحده منهما. یقینا الله په دې خبره باندې پوه دی، زه نه موتې نه ښځې پسې تلی یم نه وینځې پسې تلی یم، دې دواړو کې یو پسې هم نه موتې. قالت فخبرني بما خرجت. نو بیا ما خبر که فبما خرجت، نو بیا څنګه وتې وې او چیرته تلی وې، یا فيما خرجت په څه کې وتې وې، کوم خوا تلی وې. قال یا هذه، هغه ورته وایي چې پلانکۍ، لم اخرج في هذا الوقت وانا اريد ان يعلم بي احدا. زبدي وقت كنيم وتي بدي خاطر باني چې مان دي څو خبر شي، زه غواړم چې دا خبر زما پټه پاتې شي، دا یو راشي الله رب العالمين سره. الله خو بل دلم خو بل چاته نخ کار کوم، کم نا کم یو صدقه، یو همکاري، یو خیرخواهی، یو عمل، یو کار دس کول په کار دي چې اغه نه صرف یو الله خبر شي بل اتو کم خبر نشي. یو رز بداس سخت بل انسان باندې راضي اقا عمل دی الله رب العالمین ته وسیله کی، الله به سره پاغه باندې همکاری وکي. کو دنیا کې یو وخت پیرانه شي نو قبر کې راځي، محشر کې راځي، دا غي بدلو د الله رب العالمین ورکي. نو دا متوي لم اخرج في هذا الوقت، په دې وخت کې نه موته، وانا اريد ان يعلم بي احدا، په دې خاطر باندې چې مانه څو خبر شي، د شپې چې وتم پټ وتم ځان ته وتم، په دې خاطر چې څوک رانه خبر نشي. قالت لابد ان تخبرني بالقصه، ما بخبره د قسينا خزه وتوي. قال فكتميه اذا، نبي خبره پټه قسنه د خبروم خو خبره به پټه. قالت افعل ذكر بوكم، خبره بدل راس بدل پټ کما. فاخبرها بالقصه على وجهها، طول قصه وتوكل، وما كان من قوله له ورده عليه، كما خبرت ذكري و او يا دارنگ خزيمه ابن بشر دتكري و ارس طول قصه وتوكل همکاری وسره وکړه. دروازه ټکټله، غلام لری ولېګو، هغه ته به پوسو کو چې تاسو کې دوته ویل چې انا جابر عثرات الكرام، د چې څه خبرې کړې وي هغه چې د تسویل هغه ټوله او ته بیان کړ. ثم قال لها اتحبين ان احلف لك، ايا وز دا غواړي چې قسم به د پاسه دلته وکم، کو وسم نه مانی. به هغه یقین پیدا شو چې بالکل دا خبره زه څوکم وسم نه ما. به دا هغه نو وروسته چې کله سهار شو، خزیمه را پاسه دو جوی غتل پیسې دي، هغه پیسې اول قرضدارانو ته ورکړې، خپل قرضونه اخلاص تل، به د جون حالات په برابر کل، خوراک برابر کو، داغه نو وروسته به سفر شروع کو چاته سلیمان ابن عبد الملک ته. هغه عبارت به ان شاء الله به واخلو، تر هغه پولیم پلوی رب العالمین باندې سپارم. تل لپاره عزت من، خوشاله، کامیاب، آباد وسئ. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.